من مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. اسباب حسن الخاتمه زمنگا خاتمه پر سخه استکی دای متعلق به شروع شدادو احوال الموت دای سر متعلق وحسو. تیر جمعه کی تقریبا شپږ اسباب من ذکر کړو چې بدی بار زمن خاتمه خکی، باقی بنن ذکر کو. یوم سبب زمن خاتمہ اخیرنی باغی خستگی یوم د اسلام او د ایمان سره وری دنیا نو رخصتی و ان شاء الله. هغه دا او دا سن رستا یو دعا دا هغه از کول بکار دی چې ټول خلک یې عزت کی عزت او نگران هم نه ده. امام حاکم خپل مستدرک کی او امام نسائی دا کتاب دے عمول الیوم واللیلہ وائی کہ یو حدیث صحیح نقل لے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من توزع ثم قال سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. چاچی او دا سکو او دا این روستا تا کلمو ویلا سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کتب فی رق دا کلمہ با پیو پانے کی ولی کلیش ملائک پہ ولی کی دا لپا حکم بانی ثم طبع بطابع بیاو پدی بانی یو مہر والیش دا اللہ را ترپنا فلم یکسر الیوم القیامہ قیامت پوری بدانشی ماتی دلے نبدا مہر ماتی و نبدا کاغذ سری گی. عام شارحین دا حدیث وئی دا حدیث پدی کی بشارت عظیمہ یو عظیم بشارت او زیرے دے دا خلق دا پارش دا کلمہ وئی نو دا خاتمہ کو پی اسلام بانے کی گی ذکار کل چی دا پیو کتاب پیو پان کی ولی کلیشی پاگی بانی مہر والیشی اور تر قیامت پوری بدا نما دی خردی مانا داشوا چی دا انسان با دا اسلام پا حالات کی مری دل عمر کم دا اسلام پا حالات کی رازی. آسان دعا دا سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اور دی بسی بیروس تا بلا دعا دا جام رسل من ذکر کو اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اي جدا سبب دي بل سبب اتم سبب دي الدعاء بعد الاذان. اذان من بين وقتا اور سو بين سو والا سنن واوري سو دعا سو دري سو چلور واوري ودا اذان نرستا ام یو دعا دا و مشہور دعا دا و طول خلقو دا تقریبا یاد وی انشاءاللہ کہ چاہتا یاد نہیں یاد ای کئی کہ شاہ سر اخبر آخرت غم ورسری بدا دعا گا نہیں یاد ای کئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاچے آزان واورید او دا آزان روستا بیا دا دعا ویل اللہم رب هذه الدعوت التام والصلاة القائمة آت محمد الوسیلۃ والفضیلۃ وبعث مقام محمود الذی وعدته. ایو روایت کے وسری نکلا تخلف المیاد مراغلے بخاری روایت صرف وعدته پورے
دا دعا چې د اذان سره ګروسته وای نبی فرمایي حلت له شفاعتي زما سفارش تدر پار حلال شو. د نبی سفارش ته کفار د پاره نه، د نبی سفارش ته مؤمنانو د پاره ای. دا می اشاره دی تر چې ویل دي سړی مم خاتمه په اسلام باندې کی په ایمان باندې بکی زکه ور نبی خپل سفارش هغه حلال غنی. بل روایت کرا غلی وجبت له شفاعتي زما سفارش ته دی سید پار واجب شو لازم شو. دا اتم سبب دی. نهم سبب سید الاستغفار چې د استغفار سردار وته ویل کېدلې شي. دی باندې څوک دوام کوي همیشګری پہ کوي او سبا بیگای وی منگا سبا بیگا ډیر خبرې کوو د دنیا دا غسر او د دې سر بیهوده خبرې بی فائدې خبرې تبصری کول تجزیه کول دا من کوو. او خیر دے یو منٹ دو منٹ دے دی دوال ورکو کرن دی ذکر رہی لگتے ورکو خیر دے. نو سید الاستغفار دائی مشہور استغفار دے پدی بانے جی چوکا میں شوالے کئی سباو بے گائی وئی دائی بارک نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سید الاستغفار اغداد اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعتو اعوذ بك من شر ما صنعت ابو اليك بنعمتك علي وابو بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. دا استغفار دے سید الاستغفار دا جے څوک سباو بیگا وای یو کرتے صرف. د اللہ نبی فرمائی من قالها من النهار چاچی د ورځی وی موقنم بها پدا سیل کے چپدی استغفار یقین کو ان کے او چتابا د دې استغفار پوج علماء معاف کوي. فمات من یولی یومه قبل ان یمسیا فهو من اهل الجنه. او دې د بیگان مخ کی مخ کی مر شو سحر ټیم کیوی د بیگا دراتو نه مخ کی مخ کی دې مر شو فهو من اهل الجنه نبی او ادار جنتیانو لدی. ومن قالها من الليل وهو موقن بها او چاچ د بیگان وی د شپې نه وی او باقی باندې یقین کاو فمات قبل ان یصبح او د سبان مخ کی مخ کی دے پشپ کی مل شو فهو من اهل الجنه دیر جنت یانو نه دی سمرا آسان. یعنی دا سړے خام خام دے جنت تزی گور سبا بیگا چی تر دی اہتمام کی او خام خار دی اغا ویل نہ پرے دی سار کی ویو بیگا کی می خدا قصار و بیگا زمو ټول مر دین سبا و بیگا سبا و بیگا نو چې سار کی وی بیگا پورې به مر تعالی خام خیازی بیگا کی چې نو سار پورې به خام خیازی اصل تعالی مر راضی کنا راضی بل ټیم کې خدا تعالی مر نه راضی خو یا به راضی راضی یا به شپې راضی خو چې ردی اهتمام دی کاون ک سار کی دی وی بیگا پورې کدل مر راغه جنتی ک بیگا کی دی وی او سار پورې دل مر راغه جنتی. لہذا خاتمه دی په خپل اسلام باندې را اعلانو مسلمان به وړي. دا حدیث امام بخاری نقل کرے دے. لسم سبب اگر شپی دو دکی دو پٹیم کیو دعا دا او ما تا سمخ کی ہوئے رو کم سڑی سرا چی دا خپل آخرت غم ور سرائی او دا غم ور سرائی چی مالا مرد ایمان پا حالات کی راشی دے بدا غیر پار دیر سکی دا بدا غیر پار محنت کی دنیا خود را محنت زے او سوک لگیا دی ر دنیا د پاره محنت کی او سوک لگیا ر د اخرت د پاره محنت کی. ٹک تتر دنیا د پاره محنت تو کا خیر دے د خپل ضرورت د پاره لیکن د اخرت محنت هم پرې دا نو کله چې ما سوتن او د کیږي د شپې د او د کی دو پټیم کی او دوارا دام نبی صلی الله علیه وسلم خودری او صحابی تا یو صحابی ته ویل نبی صلی الله علیه وسلم چې کله تر شپې او د کیږي نو دا دعا ویو اللهم انی اسلمت نفسی الیک وفوست امری الیک ووجهت وجهی الیک والجأت ظهری الیک رغبتا ورهبتا الیک لا ملجأ ولا منج منک الا الیک آمنت بکتابک الذی انزلت وبنبیک الذی ارسلت. اے پاپتا کی دی یاد کی پا دعا پتو کی یاد کی شاید یو یو ٹکی دیز گوئی سمر غٹا خبر دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آن فرمائی من قالهن ثم بات تحت ليلته ثم مات تحت ليلته چاچ دا کلمات ویلا او بیا په د قشپ کې مړ شو مات علی الفطره دیو په اسلام باندې مړی.
یو روایت کې راځي نبی چې صحابي ته دا دعا خودله ورته ویل فإن مت من لیلتک که ته په دغه شپه کې مړ شوې چې کومه شپه کې تا دا دعا وویله نو مت علی الفطرتی ته په اسلام باندې مړ وی ستا خاطر په اسلام باندې وإن اصبحت اصبت خیرا او که سبا دې که روغ وي مړ نه وي ډېر خیر ورته میلاو شي د دنیا خیرونه ورته نور میلاو شي دا دعا د اوده کېدو په ټیم کې داسې و دا حدیث هم امام بخاري رحمت الله تعالی علیه هغه نقل کړی دی دا لس اسباب موږ د حسن الخاتمی ذکر کړل نور بام ذکر کو خو صرف یو دوه خبرې اهم هغه تن موضوع کې موږ شاملې کړې هغه مو سره انشاءالله ذکر کوم چونکه د سوشل میډیا دور دی او په سوشل میډیا باندې د فیسبوک تلارې د واټس اپ تلارې د یوټیوب تلارې لګیا دي خلک د اسلام دعوت هم شروع دی خو اغیار چې کوم دی هغې د خپل بېدینۍ دپاره هم کوشش کړی دی او کوشش د هغې جاری دی او بېدینۍ عام کول غواړي څوک لګیا دي فحاشي عام کوي څوک لګیا دي غلط عقائد غلط نظریات غلط افکار او تصورات دا رایج کوي په مسلمانانو کې په مسلمان باندې خدا هر طرف نه حملی شروع دي د هغې په عزتونو حملی شروع دي د هغې په عقایدو باندې حملی شروع دي دی په سیاست باندې حملی شروع دي دی په ملکونو باندې حملی شروع دي مسلمان غریب هر طرف نه ګیر دی ځینې خلک یې داسې دي چې هغې د اسلام په جامه کې مسلمانانو کې را دننه کړي ځان مسلمان شو کوي کار د اغیارو دپاره کوي نو په تېرو ورځو کې په هندوستان کې یوه هنده وده هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې څه ګستاخانه الفاظ ویلي وو او دا یې ویلي په ګستاخانه الفاظو کې چې دا نبی چې کوم دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل خواهشاتو د پوره کولو لپاره د نهو کالو د ماشومې سره نکاح کړی ده عائشه صدیقه رضی الله عنها هغه یادوي نو کافران خو زما دشمنان دي او زما د دین دشمنان دي زما د نبی دشمنان دي دای څو خو زموږ ټکر شروع دی ایو کله د نبی کارټونان جوړی کله تصویران جوړی کله یو شی استعمالی کله بل شی استعمالی د هغه په خلاف کښې چې د هغه عزت پې ختم کړي د هغه عزت چېرته ختمیږي د هغه عزت څوک ختمولی نه شي او خو الله ویلي وه ته ورفعنا لک ذکرک موږ ستا دپاره ستا ذکر او ستا نوم اوچت کړی په عالم کې د هغې نه خو زموږ ګیله نشته یا خو دې کافران زما دي دشمنان دشمن خو به زما خلاف لګیایي خو زه خلکو ته له ایران یم هغه مفتیان چې د مفتی په نوم باندې دې خلک دوکه کوي جامع د مفتی اغوستلې ده حال دار چې مفتی نه دی دا مفتی دی خلک خطا کوي د خلکو عقاید خرابوي په سوشل میډیا باندې به لګیایي او څه الفاظ وي بعضې الفاظ مو خولې لته راځي خو مجبور هم بیوي الفاظ څه وي هندوستان کې وي دوی خبره کړې ده وایي انداز یې غلط دی انداز یې ښه نه دی خبره یې ټیک کړې ده وایي انداز یې خراب دی نور خبره یې ټیک کړې ده وایي دغه خبره خو په بخاري کې هم لیکلې ده چې د نهو کالو د ماشومې سره نبی صلی الله علیه وسلم نکاح کړی عائشه صدیقه رضی الله عنها سره نو وایي که هغه ګستاخي خو امام بخاري هم ګستاخي کړې ولې دا حدیث نقل کړی دی او بیا لګیا یې څه وایي وایي که زه دا خبره کوم وایي خلک ما ته منکرې حدیث وایي وایي زه وایم چې تاسو به بخاري او په دې کتابونو نظرثانی وکوي دای په کې غلطې خبرې لیکلې دي وایي ای ظالم وایي تاله خو شرم پکار دی حیا تاله پکار وه چې کفارو په اسلام باندې تنقید وکړه ته نرشه جواب وکړه ته خو د هغې علاکار جوړ شوې ته د هندوانو دپاره هلته کار کې د کفارو دپاره کار کې داسې خو معلومیږي لکه چې تا ته خو پنډنګ کېږي د هغه ځینه ځکه د هغې کلمه وې ته نرشه جواب وکړه هغې د ګستاخانه طرز باندې ویلي دي بخاري که کلی کلی اخبار دی خبرې ورکړی چې آو رسول الله صلی الله علیه وسلم د عائشه صدیقه سره نکاح کړی د نهو کالو په عمر کې بیا به ته بله ورځ وې
او دی دیسا وی دی وی یار جی دا حدیث تا قرآن خلاف تے قرآن کی کم آیات خلاف تے چی دا نابالغی جنی سر نکاح کولا ناروا دی بلکہ قرآن آیات تو بعض علماء ذکر کوم قرآن کریم کی اللہ رب العالمین ذکر کری دی چی کم زنانا اغیل طلاق ورک لیشی نو پائے کی یو قسم آگا دی چی دا اغی خو بیماری رازی نو دا اغی دری زل بیمار کی دل داغی عدت تیسو دی بقریز کی گرگری والمطلقات یتربصن بی انفسن ثلاثت قرو خنور آیتون کی سورة الطلاق وغیر کی ذکر کردی اغزن آنا چی داغی بیمارین نومیدشی واللہ ای ایست من المحید کم ازن آنا چی اغد بیماری در آتون نومیدشی ویدا او بیاروس توی بنا بل دیم دا ذکر کردی واللہ ای لم یحزن او اغا معشوم چلا بیماری وسا پور راغل ندو خاونو لطلاق ورکو فعدتو هن ثلاثتو اشو داغی عدت دریمیاش تیرے دا آیات گورت سمر واضح تلیل ہو چی دنا بالغی سر نکاح کی درشی زکی خول عدت ذکر کرے دے نو دے سوئی دے وئی دلتا چی سمر مفسرینو امام ابن جریر امام قرطبی امام سمعانی ابن کثیر تفسیر بحر المحیط تفسیر الثعلبی او تفسیر دی امام فخر الدین رازی تفسیر زاد المسیر او تفسیر سراج المنیر سمر چی دنیا تفاسیر تاسو گوری طول تفاسیر لکلی چی دین مراد اگر ما شما دا چی دا بلوغ نمخ کی پنکاور کلیشی و بے طلاق کی نداغی عدت دری بیشنی دے سوئی دے ویو وہی دا طول مفسرین دا تخوی دری دی لا حول ولا قوة الا باللہ تدالیب دبا بی آگانی تخوی واجمی سڑی او کم مفسرین چلزان خلیص دلی دی اگی غلط چل او تنطور لسمی سدی سڑی چی دا اجرت قاتل پشان دستا شکل لے تبی طول مفسرین خطا شیوی دی تچر تزا قتلنا کواستا شکل دبو دا اجرت قاتل جوڑ شوی دی دا طول خوی دلی دا سی عجیب زمانی تا پاتی شو منگا چھر سور لسمی صدی یو نام دی حق پپتی برا لکی گی او دا محکدی متقدمین طول مفسرین وی دا خطا شوی دی یو مفسر منگی او تا پیش که یو مفسر چی غویلی چھر دین دا جی با نابالغ مراد دارا نابالغتی مراد دارا نو پکار داو چی تا خود اسلام دفاع کری وی تول تا پا اسلام آن الزام لگے دا غارز ملا کاو دے وی پکار دارش با بخاری نظر ثانی اوکلے شی دا حدیثون تیویز تلے شی اوائی ظالم تو بیا سبال بل رزداوے شی کافران برا لگی پدے آیتون با اعتراض کے نتب بیچ یار جی پدے آیتون نظر ثانی اوکلے دا ہوا سی ولی کفار پدے آیت پا اعتراض نہ کئی یوسیکم اللہ فی اولادکم لذکر مثل حظ الانثین سورة النساء کی اللہ حکم ذکر کردی میراث پبارکی شی اللہ تاسو تکلک حکم کئی پبارہ دا اولاد ستاسو کی چی دا ناری نا دا پارا و پشان تا دا حصی دا دو جی نکوئی ایدی میراس کی چی عیسی ملاوی گی آلک تبا دو عیسی ملاوی گی جنہی تبا یو عیسی ملاوی گی تو کفار پدی اعتراض کی چی اسلام عدل لرے کڑے اسلام انصاف ترے اور کڑے جنہی کمزور مخلوق تے اغیل اولی نمہ عیسی اور کئی دا اعتراض کی اغیل کرے کئی مبتی سے ابتبا اسوے چی پدی نظر ثانی و کئی دو باسی دا قرآن نا تال خو حیا پکار و شرم پکار و چی تار اسلام دفاع کری وے تو الٹا لو کفار والا کار جوڑ شوی او بیا تعجب خبر آغد آنا حدیث عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بخاری کی نقل لے چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم شپگو کالو کی داغی سر نکاح کری وا پر نہم کال بانے بے وعد شوی دے او داغی دیر شے حکمتو نے چی غزل تنشم بیانا والے تقریباً یو پینزلس حکمتو نے داغی چھے نبی داغی سر سنگ پوڑو کوالی کی نکاح کری وا کہ صرف تو خواہشات پو بنیاد پانی نکاح کول وے نو نبی بیا کنڈی والی کولی ایو ٹولی کنڈی کڑی دی داعشی نالاوہ وائی کڑیر شے مقاصدو بائی کی خود اگا حدیث تو بخاری چی کم دے دا کبار کبار محدثی رو اگی سی کڑے دے او دا نام نہاد مفتی برازی چھے دالیب دا پا بے آگا نہ دے عبارتو نہ ٹول غلط وئی قرآن کریم آیتو نہ ٹول غلط وئی دے وئی نہ دا ضعیف دے وئی بخاری راوڑے خو ضعیف دے او دا حدیث شاہ سے اکڑے امام بخاری سے اکڑے
امام مسلم صحیح کڑے، سفیان ابن عینہ صحیح کڑے، ابن حبان، امام ابن جارود، امام ابو عوانہ، امام حاکم، امام ذہبی، امام بغوی، امام ابو نعیم اصفہانی، دا مشہور کبار کبار محدثین ہوئی دا حدیث صحیح رہے اور دا شعرہ ہوئی دا ضعیف دے ہوئی. بیا اغا کبار کبار تابعین اغی اقرار کڑے چھ دا عائشی نکاح پناہ کالو کی شوی دا، لکا ابو سلمہ ابن عبد الرحمن، یحیی ابن عبد الرحمن ابن ابی ملیکا، عروۃ ابن الزبیر، او داریں گی امام زہری رحمت اللہ تعالی علی دے ٹول دا ویلی دی چھ دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نکاح دا پناہ کالو کی شوی دا. او دا یار وئی نجید دا غلط. امام ابن کثیر علی کری دی اجماع نقل کڑے باقی دا، امام ابن کثیر البدایہ والنہایہ دار تاریخ کتاب دے اغه فرمائی دور ابن زبیر قول نقل کر دے شیخ فرمائی دا عائشی سر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکاح نہ کال عمر کی شوی دا نغوی و قوله قول دری اور ابن زبیر تزوجها وهي ابن ست سنین چه نبی علیہ السلام دا عائشی سے نکاح کرے وا چه دشپکو کالوا و بنا بها وهي ابنۃ تسع او دا غی سے چه وعدہ کڑو نہ کال عمر کی کڑے وی وی ما لا خلاف فیه بین الناس پدی مسلک کی دا مسلمانان اس اختلاف تشترے سیوار دی یوشینا سیوار دی یوشینا چی دا وسرا پیدا شویرے ددن علاوہ اچھا پر ایک اختلاف ترے کرے وقد ثبت فی الصحاح وغیرہا او دا عائشی رضی اللہ عنہ پنہو کالو کی نکاح پو بخاری مسلم کی او پنور کتابوں کی وہ ثابت تا. لہذا دا مفتی دار اجماع خلاف تے او دا اجماع خلاف پار کی قرآن وئی ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبینه الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم شاچد رسول خلاف کو دا رسول خلاف کو پس دین چ ہدایت تخکار شو او دا مسلمانان دا لارن علاوہ پا بلا لار روان شو اللہ وی منگ بے وارو کم طرف تا چی اوڑ دے او دے منگ جہنم تا داخل ہوئی دا اجماع خلاف تے تا دا ہندوی دا پارا دا اسلام ٹول تاریخ اگر مسخ کا تا دا ہندوی دا پارا ٹول تابعین صحابہ کرام او دار سلف تا دی امت فقہا محدثین ٹول تا مسخ کلا ٹول تی گزار کلا پتہ لگی چتا دا اسلام والا نے تا دا غیر دا پارا لے گیا ہی او بے گائی پکلا یو بل گن لڑ لے بیگا میں نے پوسٹ زڑے ارزیات خپر شما سوئی وہی مفتی سیب اکم سڑے چی پر پوسٹ پر لکل کئی دام دیر غٹ ظالم دے بڑے پا پوسٹ لکلی دی وہی مفتی سیب خود بخاری بندگان ڈی تک لوئی دا بخاری بندگان اے ظالما سوچی دا حدیث دفاع کئی سوچی دا علماء دفاع کئی دا بر حقی بندگانی بیا بز سبارہ دا نبی دفاع ہم لکم ولی تب بے ویش دار نبی بندہ گاندھی دا مسلمان دفاع کول دا بندگی ردا کا ڈی تک والے نشی ان شاء اللہ تعالی ازمری موجودی تاسب ٹول ڈی تک وے اور تر بخاری سر ٹکر آخری بخاری سر ٹکر اصل خود سیل کر اخرت چخ کر آڑم کی بخاری خواہ شخصیت تے ٹول منو دلے دے سمر چی تاسو گرائی پا اسلام کے سمر مکاتب فکر دی احناف مالکیان شوافیہ حنابلہ اہل زواہر اہل الحدیث بدین اسی وقت کی بریلیان دیوبندیان اہل حدیث دیر ٹول بخاری منو دلے دے سیوار دا قیوشینا دے یو منکر حدیث بے سوئی وی خلق مات منکر حدیث وی نو منکر حدیث کا لکی کے دلے کنستا پسی بایو سل کسا لکی وشیوے منکر حدیث سے لکھے خونے خطئی کرنے لہذا صدا درخواست کم کم خلق چی رد بیان ہو رہی لعنت پیڑی ہوئی چی چوک زماد نبی داغو گستاخی کئی اور چیو بخاری پاتی رہ زمان چی بخاری ختم شکو خبر خلاص شنور سے پاتی زمان دین کی اصح الکتب بعد کتاب اللہ الجامع صحیح امام البخاری اور صرف بخاری پسے لکے دلے دے زان بخراب کیو زان بزری لکے او انشاءاللہ تاسیات لرئی کتوبہ دی کسیر صلی اللہ علیہ وسلم زلت پر مربانی مری دا زمان نبی علی وجوعیل الزل والصغار علی من خالف امری زلت و رسوئی مقرر دی پاکا چھ زمانہ امر خلاف کئی دے دا نبی گستاخ دے او دے دا متواترات دی انکار کے انشاءاللہ دا باللہ زلی لکے دا میں دا غی متعلقی لنڈا خبر ہو اگلا یہ دویم خبر آہم
اغدا کوم د دې علاقې ټول مشرانو ته، بلکې زما واشي کم ځای ته رسېږي، د هر علاقې مشرانو په موږ باندې دا لازم دي، دا زموږ ذمه ده، خپل حیا خپل عزت په خپله باندې هغه وساتو، بل چاته ونه سپارو، خپل حیا خپل عزت په خپله باندې د هغې لحاظ وساتو. تاسو ګورئ هر روز چې تاسو ګورئ نوی نوی خبر راځي، فلان جی کی الکو جنہیں بدنام شو، فلان جی کی خزو و تختی دلا جنہیں و تختی دلا، فلان و شو فلان و شو، دار اصل کی گی خدا زمان پا دی علاقو کی پا خبر دا فحاشی او دا اوریانے اڑی کو علاو شوی دی، منگزان تا پختانا بیو، منگزان تا مسلمانا نمیو، دی طول مشرامنا دا ہر علاقی مشرامنا زرا درخواست کم، بلکہ دا ہر بازار صدر دائن از پرزور مطالبہ کم چه داستاسو ذمہ جوڑی گی، چه تاسو باقیدہ یو کمیٹی جوڑا کئی دا دیر پارا، چه بازار تبا اغزلانا بازار کی سودا نکئی، مارکیٹ کی باغ سودا نکئی، چه داغی سر یا پلار نی ورسرا، یا رور نی ورسرا، یا خاون نی ورسرا، بغیر دا بالغ سڑی نا، چه بالغ سڑی وسر ما شمان نو بالغ سڑے و سر نو دے پا دکان کی سودا نہ کئی، او کم دکاندار کے پی سودا خرچ کلا، باقی دا پاغبان جرم مقرر کئی چھتا بدا جرم ادا کے. دا زما ٹور درخواست تے، اور دیا علاقی ناظم سے تم زما درخواست کوما چستا ہم دا ذمہ داری جوڑی گی، سارا خبر اثر دے، زمان خبر خود سوک آوری سوک ناوری، سارا خبر اثر دے، تا دیا علاقی مشری باقی دا تا پدی پرزور توجہ ورکا، او کین و خلق راجم کر بازار صدران راجم کا نور علاقو والا کم زیتے چیز ما آواز رسی دا سوشل میڈیا پر ذریعے بانے ہر زیکن بازار صدر داغی ناظمان داغی ممبران داغی چکم اثر رسوخ والا خلق دے ای در آجمع شیئے کمیٹی جوڑا کئی چی بازارونو کی دا فساد منگ بنکڑے نئی قسم پا اللہ چی گورے بیا بدل تمد جماعت کی یو بلتر استر گو دا گڑی دون ووز گورے بیو منگ استر گو نشو گڑا والے حیات اخپل عزت پخپل بانی خیال وساتے گورے نور بیچیو پیر وقت نو بواڑی بیسا نکی گی راشی خپل حیا خپل عزت پخپل بانے وساتی دی بازارونو کی دسن آنا یوازی پا داخل بند کئی چرا بند داخلی گی اچت اچت خلق عزت من عزت من خلق دی فساد دا وجن الاغی اس ترکی خکتی معاشر کیا ہی کر زیدلہ نشی عام مجلس کیا کیا ناستلہ نشی شیطان دے پارچا پسی اور پسی دے دا شریعت چرا پا بندے لگولی خواستی نہیں لگولی نظر خکتا کئی پر دینا خواست خبری کوئی دیو بل دی عزت خیال سے داسی ندی ویری لہذا حضر طول مشارہ انہوں نے بر برزور مطالبہ کوما دا دی علاقی ہم و دا دور علاقو ہم چھ دی خبر تاسو مخریوی وکی او پا دی بانی تاسو لگا توجہ ورکی او دا خبر گورے اسی عباس بگنی بے بائندہ کی دا لاستا خبر و تلیوی بے کنٹرول نشو کولے اللہ رب العالمین نسوال چھ اللہ رب العالمین زمانگ دا حیاء و زمانگ دا عزت پائی بانی پردی راوارتی اللہ نے زمانگ دا رادیشی اللہ رب العالمین سمرچی مسلمانان دیا اللہ پر طول دا حیاء و دا عزت پردی راوارتوا اقول